بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زم تاسو ملګری علم حیات، تاسو ګورئ ټیکنیکل علم یوټیوب چینل. دوستانو نننۍ ویډیو کې به تاسو ته د یوټیوب د ویډیو په اړه سره خبره کوم چې څنګه تاسو د خپل یوټیوب په ویډیو باندې ویوز زیاتول شي په ډېر کم وخت کې. دې په اړه سره تاسو ته مکمل معلومات درکوم، خو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او پسې د گھنٹې په نشان باندې کلک کړئ. راځو خپل ویډیو طرف ته. ټول نه مخکې تاسو له پکار چې تاسو خپل پلی سټور چې کوم دا اوپن کړئ. نن به تاسو ته خبره کوم د دوه ایپسونو په حوالې سره چې تاسو دوه ایپسونه خپل موبایل کې انسټال کولی شئ، هغې په مدد سره تاسو ډېر ویوز چې کوم هغه ترلاسه کولی شئ. نو ټول نمبر کې تاسو له پکار چې تاسو پلی سټور اوپن کړئ. کله چې تاسو دوستانو پلی سټور اوپن کړئ نو یو دوه ایپسونه دي چې زه به تاسو ته په نننۍ ویډیو کې ښایم، هغې په مدد سره تاسو خپل د یوټیوب د ویډیو ویوز چې کوم دی هغه ډېر زیاتولی شئ. ټول نمبر کې تاسو له پکار چې تاسو دلته سرچ کړئ، مخامخ تاسو کتلی شئ، ما د مخکې نه سرچ کړی دی او چونکې ما انسټال کړی هم دی، خو تاسو به همدغه شان ته سرچ کوي او بیا به ځان سره موبایل کې انسټال کوي. دلته به تاسو سرچ کوي ملټي بروزر. کله تاسو ملټي بروزر سرچ کوي په دې ایک نمبر چې دا کوم ملټي بروزر راغلی دی دوستانو، تاسو به په دې باندې کلک کوي. کله چې په دې باندې تاسو کلک کوي نو دا به تاسو انسټال کوي. مخامخ تاسو کتلی شئ، ما مخکې نه انسټال کړی دی. چې کله تاسو انسټال کوي نو بیا د اوپن نه راځي، خو چونکې تا په دې ټیم کې نه اوپن کوي. ولې چې تاسو ته یو بل ایپس ښایم، تاسو به له دې نه مخکې هغه انسټال کوي. دلته به سرچ کوي وی پی این. وی پی این به سرچ کوي دوستانو. په دې کې هر یو وی پی این چې کوم دی تاسو انسټال کولی شئ. ما دا دویم نمبر وی پی این چې کوم دی دا ما انسټال کړی دی. مخامخ تاسو کتلی شئ، کله چې دا تاسو انسټال کوي نو بیا مخامخ کتلی شئ اوپن نښه راغله، بیا به پرې اوپن پرې نښه باندې کلیک کوي. کله چې په دې باندې کلیک کوي دوستانو، مخامخ تاسو کتلی شئ اوس دا کنیکټ کیږي. کله چې دا کنیکټ شي بیا به بل ایپس په حوالی سره خبره کوم. مخامخ کتلی شئ کنیکټنګ راغی، دا هم تاسو په دغه طریقه باندې چې کوم کنیکټ کوي. کله چې دا کنیکټ شي نو بیا به بل بروزر په وجه سره خبره کوم. هغه مخ تاسو کتلی شئ بره چابي چې کوم هغه بره وخته، دا کنیکټ شو، بیا به واپس بیک شي، بیا به راشئ خپل دویم ایپس چې کوم هغه مخ تاسو کتلی شئ، دواړه خواته خواته دي په دې ملټي بروزر باندې بیا کلیک کوي. خو دې نه مخکې به تاسو داسې وکړئ چې لاړ به شئ خپل چینل ته. کله چې خپل چینل ته لاړ شئ دوستانو، نو تاسو هره یوه ویډیو چې کوم لري هغه ځان سره اخیستلی شئ، تاسو هغه کاپي کولی شئ. یوټیوب کولاو شئ، مخامخ کتلی شئ. مثال په طور زه به له دې ځنه یوه ویډیو اخلم، تاسو له خپل چینل نه م اخیستی شئ، خو زه له دې ځنه یوه ویډیو اخلم. مخامخ کتلی شئ د شیر په بټن باندې تاسو کلیک کوي. کله چې د شیر په بټن باندې کلیک کوي دوستانو، اوس دلته که تاسو کتلی شئ اوس د کاپي د لینک دغه چې کوم دی هغه موږ ته راځي. بیا بس لینک چې کوم دی هغه به کاپي کوي. هر کله چې تاسو لینک کاپي کوي نو بیا به له دې نه واپس چې کوم دی بیک شئ. تاسو کتلی شئ اوس دې بروزر ته چې کوم دی دا اوپن کوم. چې کله اوپن شي مخامخ تاسو کتلی شئ دا موږ ته د بره دا انټر نښه چې کوم دی دا راکړی شو ده، په دې انټر باندې بیا کلیک کوي. کله چې په دې باندې کلیک کوي دوستانو، مخامخ تاسو کتلی شئ اوس موږ ته ډېر بروزر چې کوم دی هغه دلته راشي مخامخ په سکرین باندې. کله چې موږ د بروزر راشي دوستانو، نو مخکې به کوم دی بیا تاسو اوس کتلی شئ دا مور سکرین چې لیکلی دی په دې باندې بیا کلیک کوي. په دې باندې چې کلیک کوي دوستانو، اوس دلته چې کوم دی درې قسمه آپشن موږ ته راکړی شوی دي. وایي چې که تاسو دا 20 ځای چلول غواړئ یا 40 ځای چلول غواړئ یا تاسو لس لینکونه چې کوم دی په 8 سکرین باندې تاسو چلول غواړئ، نو زموږ د نیټ چې کوم دی دومره برداشت نشي کولی. په دې وجه باندې دا 20 سکرین چې کوم دی زه په دې باندې کلیک کوم. مخامخ تاسو کتلی شئ موږ ته سکرینونه چې کوم دی دغه مخامخ رالو. ستاسو ویډیو چې هر څومره منټه وي تاسو به هغه کې دلته چې کوم دی هغه لیکلی شئ، 3 لیکلی شئ، 4 لیکلی شئ. هر څومره تاسو وایئ چې په یوه ویډیو باندې موږ ته دومره وایي ټایم راشي، او تاسو چې کومه ویډیو کاپي کړي هغه تاسو بر په دې ټایپ
یو آر ال هیر چې کومه به دې باندې تاسو دلته کلیک کولای شئ او به دې باندې بیا پیسټ کولای شئ. مخامخ تاسو کتلی شئ کله چې به دې باندې تاسو کلیک کړئ دوستانو دلته بیا کومه سټارټ ریفرش آل چې کومه به دې باندې بیا کلیک کړئ. کله چې دا لاندې سکرینونه سر ته ورسي دا اوس په دې ټیم کې 15 شو دا چې کله 20 ته ورسي بیا به دغه سټارټ ریفرش آل باندې چې کومه بیا به کلیک کړئ. کله چې به دې باندې کلیک کړئ دوستانو نو مخامخ څومره سکرینونه چې تاسو ښکاري آر یو سکرین کې به ویډیو چې کومه هغه به پلی کیږي. خو چونکې دا زه پلی کول ځکه نه غواړم چې بیا دا هم په دې موبایل کې ما سره چینل دی نو بیا زما چینل چې کومه دی هغه مینې ماته سټرایک راځي یوټیوب والا چې کومه دی هغه زما چینل بیا بین کوي. نو تاسو په بل موبایل چې کومه دی هم تاسې خپل ویډیوګانې چې کومه دی هغه چلولی شئ. تاسو سره چې په کوم موبایل کې چینل دی په دغه مینې به تاسو نه چلوئ. تاسو له پکار چې تاسو ځان سره دویم موبایل وساتئ او په هغه دویم موبایل باندې چې کومه دی تاسو خپل چینل ویډیوګانې هم په دغه طریقه باندې د هغه ویو زیاتولی شئ خپل ویډیو مخکې بدل شي. دا ملګرو د یوټیوب د ویوز په اړه سره ویډیو کې چې تاسو زموږ ویډیو خوښ شي نو زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډیر زیاته مننه.